یهودیانو انبیاء وجلیو او چاچی منکول واغیو وجلیو فبشرهم بعذاب علیم نزیر ورلورکا دا عذاب دردون کی اولئک الذین داہا کسان دی حبطت اعمالهم چی برباد شو عملون لدی فی الدنیا والآخرہ فدنیا واخر دوارو کی دا پیغمبر بی ادبی کفر دی او وجل خود کفر دی نلار جہنمیان شو اعمال طول برباد شو وما لهم من ناصرین او نبیتی لراسو امداد کون کی باخرت دی زورون ورگئی نبی علیہ السلام چکن دعوت ورکو یہودیان و عیسائیان تا دی تپوسو کو چتاسو پکم دین باندی ہے نبی علیہ السلام ورتو فرمائے چیزو دا ابراہیم علیہ السلام بدین او ملت ہے دی جواب کو چی ابراہیم کو یہودی ہو نبی علیہ السلام ورتو فرمائے چلار شہراوڑے دورات قبضے کی لکن دی چی ابراہیم یہودی علم ترى الى الذین آیا نوینی حق چاہتا اوتو نصیبا من الکتاب چی ورکڑے شویوا وردبرخا دا کتاب تورات زبور انجیل لگ علم یدعونا بلل شیو الى کتاب اللہ پترف دا کتاب دا اللہ لیحکما بینہم چی فیصلو کی پمینز دی کی ثم يتولى فريق منهم بیا واوختی دا یو ڈلد دینا وهم معرضون او دی ہمیشہ اولی راولی ہر وقت دی اعراض دی چکل ورطوویل شی رازا پا قرآن فیصلہ کو نو بیا تختی قرآن نمانی ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون بیا اوڑی یو ڈلد دینا او دی ہمیشہ اوڑی ذالکا دا زکا بانہم سبب دادے قالو چی دیویل لن تمسن النارو ہیچری نبرسی منتا اور دا جہنم الا مگر ایاما معبودان لگی رضی شمالی شوی سلور وزی یا ورزی یا سلیخ رزی وغرهم فی دینہم دوکا کیا چولیو دی دین ددی وغرهم فی دینہم دوکا کیا چولیو دی فی دینہم بدین ددی کی ما حق خبرو کانو چیو دی افترو نزان نمی جوڑو دی نزان ندا خبر جوڑ کریوا چی من خدا اللہ نازولی نحن ابناء اللہ واحبا منگ دا اللہ نائبینو نازولیو داغا خوخیون ولی و منسوزی حاز من مشرانو سلور وزی یا وفتا یا سلیخ رضی شرک و کفر کڑے و داغی صدا مخلو نور منکو جنتیانی فکیف اذا جمعناهم نسرگی حال بیدنی کل چیز جمع کم دی لرا فی یوم پہا برس کی لا ریب فیہ شک نشت دے پاوے کی یعنی ندی وڈیر بدحال ووفیت کل نفس پورا پورا باور کریشی ہر سڑیتا ما آغا کسبت چی دس کری دی وهم لا یظلمون او بدی وزیادی او نکریشی اس دریم ذل اعادہ کی دا اللہ دا یوانی قل اللہم مالک الملک هو یا پیغمبرا اللہم دا اصل کیو یا اللہ یا حذف کرانو دا غی بدل کی آخرہ کی بیم مفتوحہ مشددہ رہا اللہم یا اللہ مالک الملک بادشاہ مالک الملک واقدار اختیار مند الملکی دا بادشاہی دا سلطنت دا اقتدار
د کل کائنات بادشاہ اللہم یا اللہ مالک الملک بادشاہ د کل کائنات تؤتی الملک ورکی بادشاہی د دنیا من تشاء چالچ وغواړي وتنزع الملک اخلی بادشاہی د دنیا ممن تشاء چالچ وغواړي مالک الملک واقدار اختیارمن کارساز د اقتدار د حکومت د سلطنت د بادشاہ د ټول کائنات د کل عالم متصرف کارساز مالک مختار یو تی اللہم یا اللہ مالک الملک واقدار اختیارمند د کل کائنات تؤتی الملک من تشاء ورکی بادشاہی چالچ دی خوخشی اخلی بادشاہی چالچ دی خوخشی وتعز من تشاء ورکی عزت چالچ دی خوخشی وتذل من تشاء ورکی ذلت ذلیلکی حق سوک چستا خوخشی بیدک الخیر والشر ستا پا اختیار کی قدرت کی خیر او شر دوڑ دی دی کی اشارہ وا یو وقت براشی روم او فارس دین با اللہ اختیار بادشاہی واخلی مسلمانان لگو کی لکه دی وقت کی امریکا او روس یا چین سپر طاقتون دی کدی وقت یو سړی دا خبرو کی چې عمر بس و مسلمانان سپر پاور شي نو څومره عجیبه خبره کله چې قرآن نازلېده نو دا خبره وشوه چې وخت به راشي روم او فارس دا دواړه سپر طاقتونه دا به فیل شي ناکام بشي او بدی به مسلمانان غالب شي وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير ستا پر اختیار کی قدرت کی لاس کی خیر او شر دواړه دي انك على كل شيء قدير یقینا ته په هر څه قدرت والے دا دعا ده اللهم اے اللہ تو مختار متصرف کارساز بادشاہ عزتونو خاوندی د ذلتونو او د خیر او د شر هر څه واقدار اختیارمن یو دی هر څه باندې قدرت لري تولج الليل في النهار دندکای شپه پرز کې وتولج النهار في الليل دندکای ورځ پشپه کې وتخرج الحي من الميت کله چې شپه رس کې دند شي نو ورځ اوږده کی یا ورځ شپه کې دند کی نو شپه اوږده کی وتخرج الحي من الميت راوباسي ژوندې د مړینا ژوندې د مړینا لکه چرګوړي راغی وتخرج الميت من الحي راوباسي مړې د ژوندینا لکه غي د چرګینا وتخرج الحي من الميت راوباسي واحد د مشرکنا لکه ابراهيم عليه السلام پیدا شو د آزر مشرک کور کې واحد پیدا کړ د مشرک کور کې وتخرج الميت من الحي مشرک پیدا کړ د واحد کور کې لکه کنعان پیدا شو د نوح عليه السلام وترزق من تشاء بغیر حساب رزق ورکای فراخ وترزق رزق ورکای من تشاء چاله چستا خوشي بغیر حساب بے حسابا بغیر حساب بے کڑاوا نو دا دعا چې کلوږي نو فقضي حاجتي اے اللہ واقدار تے اختیارمند تے بادشاہ تے عزتنا ذلتنا تاثرنی خیر او شر استعلاس کے دے ہر سوانی قدرت کرے شپہ روز کی دن دکھائے روز شپہ کی دن دکھائے
ژوندی راوباسي د مړي نه مړي راو پیدا کوي د ژوندي نه رزق روزي ورکوي بې حسابه فقضي حاجتي نو زما دا حاجات دا سر ته ورسوي دا مخصوص بزم فقضي حاجتي دا الفاظ چې کله وایي نو فقضي حاجتي اے اللہ زما حاجتونه ترسره लाइक करो, शेयर करो अल्लाह के रज़ा के लिए। अल्लाह पाक को अपना मोहब्बत दिखाए। हमारा हर वीडियो कुरान का तर्जुमा, मसाइल, दीन की बातें, ईमान की बातें, सबसे दरख्वास्त है अल्लाह के रज़ा के लिए हमारे वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। जो कुरान पाक का एक आयत का तर्जुमा सिर्फ सुन ले, अल्लाह पाक उसको 1000 रकात नफलों से ज़्यादा अजर देगा। तो इंशाल्लाह आपके शेयर करने, लाइक करने से लोगों के पास वीडियो जाएगा, लोग सुनेंगे, आपको भी 1000 रकात नफल अजर सवाब मिलेगा, मुझे भी मिलेगा। अल्लाह पाक दुनिया आखिरत में कामयाब फरमा। अल्लाह पाक आपके दिल के मुरादे अपने गैब से पूरा फरमा। अल्लाह पाक जन्नती फिरदौस में आला मुकाम अता फरमा। अल्लाह पाक हज और उम्रे के लिए कबूल फरमा। अल्लाह पाक हलाल रिज़्क़, आसानी वाला, मामले वाला रिज़्क़ दुनिया में अता फरमा। बरकत वाला, सुकून वाला, इज़्ज़त वाला ज़िंदगी अता फरमा। अगर बच्चे नहीं, अल्लाह पाक सालेह औलाद अता फरमा। आमीन सुम्मा आमीन।